دا خبرونه سرټکی دا دایښ خراساند دا فعالیت پیلاندل کېنی سیګر وایي چې دایښ خراساند ومنسان نړی لپاره ترګریز وګواخته به تیرودريویاشتو کې افغانستان ته ترګریز وګوښنه په دا سال کې موجودو چې امریکا او منډورو ملتونو لا پخا پدایکلند کې نظرونه چې طالبان به د ترګریز سره د مبارزې پرخه کې د یوط د ریډر څولایته نو چې د سخت اورښتونو ټکل د هوا پیژنډه اداره وایي چې په یو شمیر ولایتونو کې د سیلابونو د راوتلو خطر هم شته د اسرایل او ایران احتمالي تاوتر خوري د امریکا ولسم شو جو بایدن وایي چې ایران په ډیر ژر په اسرایل باندې او د ارټی اوارد ټوکو پکوردنن او تورېټه پام لرنه مسلوې چې هوا د یو سند دي رس کلام ټوکو ل درکه پزان بسیا شو سلامونه سلیم ماشی زه نور ارファンیم دا شپږ بجو خبرې ټولګه تا خراب لست نن شنبې د دیلسو د سوله سو د ریمج مریض کال دوري عمل پیندو سم او سمبر خبرونه دا فنستان د بیرغاونې لپاره د امریکا ځانګړي سرموفتشیا سيګار وای د داعش خراسان د اسلامي مراد حکومت لپاره تر ټولو لوی ترګريص او د امریکا او متحدینو لپاره تر ټولو جدي بهرنۍ اګواخته په دې وخت کې د سنت کامپ خاري خمنار وای چې د امریکا د پوزيف فشارونو کموالي او د داعش په کنټرول کې د اسلامي مراد کمزورتي دا غډله په وستر غواخ بدل کړيده خو اسلامي مرابط په ونسن کې د دا دیش په کډون د تورستۍ ډلوش ته والي فعالیت ردوې او وای چې د پنستان خاور په د هیڅ خدمات پر ست و نه کارول شي دا ونسان د بیا رغه ونی لپاره د امریکا ځانګړي سر مفتش یا سیګار او واي د داعش خراسان د اسلامي امارات د حکومیت لپاره تر ټولو لوی اتره غریز او د امریکا او متحدین لپاره تر ټولو جدي بهرنۍ ګواښ دی سیګار په خپل دریم اشتنی راپور کې زیاتوی چې امریکا الله هم داړه نه دی دا آیا او سنې افغان حکومت به د افغانستان لخوا لري د دا القايده داعش دا او تحریک طالبان پاکستان د ترورستي عملیاتو مخاوني سي په تیرو درمهاسو کې افغانستان ته ترګريز غوښنه په د 10 کال کې موجود وو چې امریکا او ملګرو ملتونو لا پخوا په دې اعلان دښنه درلوده چې طالبان به د ترګريز سره د مبارزې په برخه کې د 2000 شلم کال جمعنې پوره کړي کنه دا د طالبانو د وقوانې لپاره ترټولو تورستګوخ او ترټولو جدي بهرنۍ غوښتدې چې افغانستان سره د امریکا متحده ایالاتونو او د هغې متحدینو تپې کړی پاورته وخت کې د امریکا د مرکزی قمانداني سټ کمپ په خوانی قماندان وای چی په افغانستان کې د اسلامي امارت له جوړیدو سره د دا داعش خراسان څنګه د پرمختګ لپاره مناسب چاپريال موندلای دي جوزف ووتل زیاته وی چی د امریکا د پوزی فشارونو کمښت او د دا داعش په کنټرول کې د اسلامي امارت کمزوري د غړله په یو ستر ګواخ بدلا کړي ده د بزنس انسایډر په نوم آنلاین خبراوني راپور ورکړی چې د 2021م کال مخ کې دعیش خوراسان فعالیت په افغانستان کې محدود وو خو له هغي وروس ته د پراخېدو فرصت وموند او بحاری د بریدو مسولیت ومانه د افغانستان په شمول په ایران کې د قاسم سلیمانی د تلین په مراسم او په مسکو کې د یو کنسرت په تانار کې ځانمرګي برید مسولیت هم اډای شو مان افغانستان کې د طالبانو له وخت سره د دیشخ ورسانده پرمختګ لپاره مناسب چپريال برابر شو د امریکا له خوا د پوذی فشار نشټوالی او د دیش د کنټرول په برخه کې د طالبانو کمزوري د غړډله یو لوی غواخ ګرځولای دی جوزف اووتل چیپا 2013 کال کې په منځني ختیځ کې د پوځي عملیاتو اسارانه کوله بزنس انسايدر طويلي چیپا افغانستان کې د امریکا د پوځي حضور نشټواله د داعش سره د مبارزې لپاره انتخابونه نسبتا محدود کړې دي خو اسلامي امارت په افغانستان کې د داعش په ګډون د ترورستي ډلو شټواله او فعالیت رادوی او وای چې د افغانستان خوره به هیڅ هیواد پر زد و نه کارول شي اسلامی امارت په بار بار ویلی چې د افغانستان خاروبه د بل <سؤال> هیواد په خلاف نه کارول <سؤال> کیږي او دلته به هیڅ بهرني ډلې ته فعالیت <سؤال> کول اجازه نه ورکول کیږي یو ځل بیا موږ د نړيوالو دونو ته او د سیمهیوادو نو ته ډاډور کوو چې د افغانستان خاروبه د دي پر خلاف نه کارول کیږي او نبه افغانستان دوی ته کوم تهدید متوجي وي دا سرګنداونې په داسې حال کې کېږي چې 13 ورځ د ریاست الوزرا سیاسي مرستيال مولوي عبدالكبير په کابل کې د یو شمېر هی وادونو له سفیرانو او ډیپلوماټانو سره په کتنه کې ویلي وو چې د افغانستان کې ځپل شوی خو ځینه هی وادونه او ځینه کړی د دې ډلې په غټه تبلیغات کوي فاملګرملتون کډه متحده عربی اماراتو د سفیر مرسیال محمد ابو شهاب د 5 سن لپاره د امریکا لا زنګړی اساز ټوماس ويس سره د افغان خزانه جنود پیاوټیا په اړه خبري کړې دي فاملګرملتون کډه متحده عربی اماراتو پلاوی په اکسپانلیکلی چې د واړو لورو په 5 سن کې د ورستي پرمختګونو د افغان خزانه جنود پیاوټیا او ملګرملتون د امنیت شورا د وروسي پریکړه لیک د تطبیق په اړه چې د متحده عربی اماراتو او جاپان له خوا چمتو شوی و خبري کړی پادر پرکلیک د ملګروم راتونو امنیت شورا د دغه سازمان لمومي منشي انټونی ګرتشا غوختی چې دا ون سن لپاره ځنګړی استاد یوټه کی دا هم د او په جنډني د اداري خبرتیا د او په جنډني اداري په راتونکو څلور ساعتونو کې د هوا په یوشمیر ولایتونو کې د واورې او سختو ورختونو ټکل کړي دي د ترانسپورټ او هوایی چلن وزارت د هوا په جنډني اداري ټکل کړي چې درډرز فور اټونه به د سلبونو له خطر سره مخ وي او په ځینو ولایتونو کې به د ورختندزاله 15 تر 27 ملي متره پورې وي تغه اداري همدارس په بیلابلو ځایونو کې له 15 تر 26 سانتی متره پورې د واوري د وريدو وړندوینه هم کړيده د بلې خوا افرضونه وي چې په تیر دوو ورځو کې د هواط په بیلابلو سیمو کې سلبونو مالی او زنی زیانونه راوړي د وزیر وختیا وروسته 4 واخه واید د 2000 کال شمیروله مخې په هواد کې د رواني ناروغي د ټول ناروغانو د 5 سلنه خسي دي ته د وزارت وایي چې د اسلامي جمهوریت له واقته رسیدو وروسته په ټول هواد کې د امنیت د تضمین او د غره رواني خدماتو د وړاندې کولو لامل د رواني ناروغي او کچا کم شویده خو ځیني ناروغانو چې د رواني ناروغي او پرختون کې بستر دي وایي چې د نورو د خزوت له ویری خپل ځہنی او رواني نارامي لډیر وخت په خپل ځین ک پټه ساتلې دي هغه خلک چې د رواني فشار قرباني دي احصای خيچ په افغانستان کې ښځې د نارینه وو په پرتله لا روحي او رواني ستونزو سره مخ دي د روغتیا وزارت چارواکي وایي د 2023م کال دشمیر پر بنسد په هیواد کې د رواني ناروغي او د ټولو ناروغانو 2500 سلنه خېزيدي خو دغه وزرات د وینا په وینا د اسلامي امارات لا واخته رسیدو ورسته په هواد کې د ټولیز امنیت د تضمین او د غوړه رواني خدماتو دوران د کولو لا عمله په رواني ناروغي کې کموالی راغلی دی افغانستان کې د акчаو او نارینو دي یعنی په عموم کې د ټول ولسمو رواني امنیت خوندي نه دی پاتې شوی او د غوی رواني امنیت زپل شوی دی په د وروستیو کې لمک سره څومره ارقام شریک شوي دي په 2022 کال کې لمک سره د ارقام په اساس باندې د رواني اختلالاتو یو مراجعه کوونکو څخه د 2500 سلنې خزینو یعنی په عموم کې ویل شو چې په نسبت مخ کې تاسو په افغانستان کې د رواني اختلالاتو هغه کومي واقعیات چې د هغه رواني ناروغان چې په افغانستان کې مخکې موجودل واقعيات راکم شوی دي روونی استونز هغه دردو نه دی چې په ډېری مواردو کې پټ پاتي کیږي ډېری روونی او روحي کډاونې په خپل ژوند کې په خاصي یا غیر ردیتهغه پټ کیږي خو د افغانستان په سیر هیوادونه کې لا هم د درملنې لپاره د نورو قضوات لويری د روونی کډاو پټول عادي خبره ده د ښونه زیات مشکلات روزګار څخه کېستیم از پټه مكتب میره په اریام از پټه فور تر دیورانتی د روختیا نړیوال سازمان اعلان کړي و چې د افغانان مې نفوذ لا زهنی کډاو سره مخ دی خو په اوسنۍ وضعیت کې ډیر لاملونه لکه تاریخ والی فقره او بیوزلي دشواند د لومټنې او اسانتیاو نشټوالي کورنې ته او تریخوالي بیکاری دنجونو او خزو نزدکړه د کار نشټوالي نشئیتو کوکرول د رواني ستونزو لاملونه کڼل کیږي د کابل ښار د سړکونو په خوکه په لاري د پیرو پر پور په ځای نو وخت دی د پلازمینی اوسیدونکو پر دغه واسط نه وکړی وای چې د تاک را تاک پر محل لستون سره مخامخ وي د کابل ښار ولې مسولین بیا وای په حقوقي مو کې چې سړکونو په لاري شخصي شي وي دیو زنګړی پلان لمخه پاک شوی او د لړی نور هم روانه ده د کابل یو شمیر خاریان شکایت کوي چې اکثره سړکونه او په لاري د پیر او پلور لپاره کراول کیږي او وای چې د کابل خار بې نظمي او ګڼه ډیر کړې ده از همی پیادروا استفاده بکنن و پیادروا به خاطر خرید فروش و به خاطر کسب کار چیزا نیست به خاطر رفت آمد است و همین قدم که پیادروا که بند شد و همه چیز کسب کار و یا در پیادروا آمدن مردم مجبور میشن که از سرک استفاده بکنن باید مردم ما با مراحت بکنن قانون اساسنامه دولت امارات اسلامی افغانستان بالخصوص وزراعت شوروالی دغه ما راحت بخلون کز په کې راو استفاده به نه کړم استفاده سواز یو شمیر پلوورون کې لکه مسولینو غوښتنې کوي چې د پیر او پلول لپاره مناسب ځای برابر کړي ځای کاروار چې ګنمد په دیرو یت خوش نشم یو ځای درم تمدید وکړم جوړ کنه یا خوربګه گیه یو څه دې سمه تانګه نامې ده واس مې نام نه ده مګر دې ګیروار یت خوش منه په هم دي حال کې د کابل ښار ولای مسولین وایي چې په هغه سیمو کې چې سړکونه او فلي لارې شخصي شيوي وي د یو ځانګړي پلان لمخي پاک شي وي او دا لړۍ روانه ده ترې شو م امیدونه در نووي مختلف ښار کابل متأسفانه په به بهانې های مختلف پیادروه ښار کابل شخصي شوزي شوی و چې ما تمام کټاره ها او تمام موونه کې دا اوج وجود داشت اونا را وکټیزي کړی مو بشمول پیاده راوخدمن دوي شار کابل را هم هغوس هم مشکلات وجود لري د قسمت تخلف بعضی د کنداره ک مطلقاً بر اساس پلان کی مو درین و کمیټه تنظیم شری کی دو شار ولی کابل مقام محترم ولایت کابل قوماندانی امنیه ریاست محترم استخبارات و ترافیک و دیګر ادارات زیر دی پټهسته د ایرا اقطام کی ګس <applause> هم د کابل خارولی د سړکونو د پاکولو او د غنیکونی ل عملی د رمنست کیدو استنزو د مخنیوي لپاره ډیر اقدام کړی ده ده و ډیر خلک په دې باور دي چې دغه پروګرامونه لګ عملی اړخونه لري د بل خلک د کلیو پر اختيار رسد چارو کې وایي چې په 1402 ممرس کال کې دغه ولایت په پوبلسوالی کې شاوخوا 500 اختیایي پروژې عملي شوې دي د دې رییسیتوي دغه پروژې د سړک جوړولو د وبو د انتقال د بندونو جوړول او د وبو رسولو شبکې په برخو کې چې باندې 300 ملیون افغاني لګښت لري راغلي تغېداري په 2013 ممرس کال کې هم په دغه وریت کې د زرپنې پروژو د تطبیق لپاره شاوخوا 200 ملیونه افغاني زنګړې کړې دي د بلخ ولایت د ولسوالیو او سیدونکو په خپروسیمو کې د بنسټیزو پروژو د نه عمل کېدلو مل شکایت کوي خو دغه ولایت د کلیو پر اختیار ریاست چارواکي وایي چې په دې اړه لسو و هم مرز کال کې په دغه ولایت کې شاخه 50 65 ز پروژې عملی شوې دي دی. د دې ادارې رئیس یاتوي چې دغه پروژه چې د سړک جوړولو بندونو او د وبور رسولو شبکې په برخه کې دي چې باندې 300 میلیون افغاني لګښت لري 300 میلیون افغاني کېږي چې د مشخصاتو او د اسلامي مرود دخل بودیجه ده په سخته تطبیق شوی دي نو په مختلفو ورسالو کې او په مختلفو کلو کې لکه شولګری ورسالو او کشاندیو له سوالي او خالدار ول سوالي هغه لای شبیر زاتوي چې په دیر لس او دریم مرز کال کې په دغه ولایت کې د بنسټیزو پروژو د تطبیق لپاره شاوخه 200 ملیون افغاني ځنګړي شوې دي ی دغه واسکې در مردمو همي ول سوالي او کله کې مردمو افغانستان از امارت اسلامي بسیار خوشحال دي بسیار خوشاله دي چې د سرک او د کلینک او د مکتب او د میچو زو بسیار کوشش دره د بلخ، د ولات آباد، چمتال، البورز، شولګره او شورتي پی ورسوالي کې دا پروژه عملي شوه دي. د دې ولسوالي وېزودن کې دا پروژه د عملي کې دوه هر کله کوي او غواړي چې د پراختي پروژه لپاره پاملرنه ډیره شي. مؤخرا مریدوي کې داشتیم، بيماري کې داشتیم. د دا دې وخت نو وخت هم مثال د شفاهونی کلینیک یا دولات آباد یا بر کوم منطقه وخت ما بزور ځای مې شو. دشوار مووانی به ما رو ایجاد میشد ولی امروزه فخر میکنیم افتخار میکنیم از امارات اسلامي کی به ما ایت یک میهمونی میکنن کردن یک کی کی دا دا و یک جزوی شد دغه پروژې په داسال کې پلیکیږي چې د بلخ د ورسوالې اوسیدونکو د ځخاق د پاکوبول نشټوالی د سړکونو د خرابیدو او سمو خو نيز او اړتیايي خدماتونو ته د نه لاسرسي لامل شکایت کړي دنګر هارت او ورګرزو پدې ولایت کې د ولسوالیو د کلیو بانډوس وانان د کاری فرصتونو لنشتوال شکایت کوي او لوکوماتي مسولینو غواړي چې ځوانان ته د کار زمينه برابر کړی ته دغه ولای د کار او ټولنیزو چارو ریاست مسولین بیا وي چې پاتیر کلکুলেټس او زیات د ځوانانو د وړو کاروبارونو تا مراته دي کوي او 3050 تن ته په بیل بیلوب پرخو کې حرفوي زده کړې ورکړي نور حال د محمود نیمی پدې ریپورت د نن غرهار د بیلابل ول وسوالیو یو شمیر زوانان د کاری زمینو د نشټه شکایت کوي دی وای په کور دننه د کاری فرصتونو نشټه د دې لامل شوه چې د ولوسفاري څخه غنښ میرزوانان په مرګونو لارو د کار پلاته بارن هیودونه ته سفر کوي دی وای حکومت په کور دننه زوانانو ته کاری زمینی برابر کړی دا ځوانان شته چې د پونتونو څخه فارغ دي په اعلی درجه مندي نو دوی بیکاره دي هم د بیروزګاره ګرځي دته به د کار زمينه مو سيده شي ترسو د دوی د انرژي څخه سم استفاده وشي دا نګرهار د کار او ټولني زچارو ریاست مسولين بیا پاتير یو کال کې د دغه ولایت په خاره ول سوالوي کې د اته سوه شپته ځوانانو ته د وړو کاروبارونو د ملاتړ او لسلو ورو زياتو ځوانانو ته په بیلابلو حرفو کې د زده کړې د ورکړې خبره کوي دوی وي د خيوي درې نور بيسود او مومندري ول سوالي کې د ځوانانو د وړو کاروبارونو بيسود کامي مومندري لالپورا پورت बटي کوټ غني خيل خګانو او سرو سر دولسوالي کیه بیا د حرفويز د کلو برنامه پلي کړې دي په سوه شپې ته ورکړو بھرونه هی ماهدا چې هغه ځوانان په تباني مونږ هی کړې دي چې <سؤال> په دې کې خوشبخت نه یې 560 تنه د هغه د مختلفو مسوليه ځوانان دي څلور زروش په 50 تنه د دې مختلفو حرفوس هم مورخ کړې دي د کارطونیځ چارو رئیس مولای فرید الله حقانی واي اسلامي امارت مسولین هڅه کوي چې ځوانانو ته په بیلابلو برخو کې کاری زمینی برابر کړی نو موره لځوانانو غواړي چې په مرګونو لارو لا عقا... دی دی نوتا... دا دا دي له هوا د نوځي او د هوا په بیا رغونه کې دي برخه واخلي دغه مدیربونو کې هغه ویل خوشو دي مایا نو د خوراک شو نو دا ته وی خبره د زمونږ هغه د اسلامي د سمیمت پر حساب باندې چوروري ده زمونږ ورونه تابع ومني خبره کوي زم نو غوته پیغام دري چې خپل هیوا ته پاتشي او خپل هیوا د کیفیت پردایي انرژي مصرف کې د دغه ریاست رئیس حاقله حقالی وای د راتونکو لپاره یې هم د دغه ډول برنامو د پلیکور په موخه منظم پلان چمتو کړه دی دی وای 2013 ساباتي از ونان بډیر جره حصارک شیرزاد کوګانی بيصود اسررو ته نه خل کامی او ممندري ولسوالي او خار کې په پلا بلو حرفو کې روزنه تر لاسه کړي پخوابیا په تخر ولایت کې د حقاقي سند په خواپو پرطلاخ شوې خوده وسلو کومه تو د حکومت نه پام لرنه د دې سند کارانو کارسمن کړی دی په تخر کې حقاکان میزونه څوکی الماری تختونه او دروازې جوړوي خوده په بازار لنشتوال شکایت کوي ته غوړای د صنعت او سوداګرۍ رئیس پیوي ته سند کارانو په ځنګړیتو ګدا کاکانو ستونزو ته په پام لرنه وشي دا د تخار ولایت په مرکز تعلقانو اخار کې د حقيقي د صنعت یو وزنی کارخانه ده د دې ولایت د حقيقي صنعت کارکونکو وایي چې په خپل اکاري برخه کې د خلکو بیلابیل فرمایشونه منیو زیاتوي چې په خو په پرتلۍ بازارونه خوشوي خو د وسایلو کمښت او لوري بي کارونه ستونزمن کړي دي دوه نفر استادکار استیم دي دیګه 7 نفر شاګیر دریم دیګه فعلاً ما مشکلات وسایلو هم دریم دي وسایل ما کم است بسیار به اقتصادی ضعیف ما کار میکنیم و اینجا بیشتر ما بالای ظروف چوبی که از چوب اصلی وطنی ساخته میشه بالای بیشتر کار و فعالیت داریم و بیشتر فروشات ما بالای ظروف های مثل غوری است کاسه است و بعضی بعضی گلاس های آبخوری گپاست دغه صنعتکاران او وایده توکو او اومو او مواد لوړی بای او د خلکو کمزور اقتصاد د دوی کارونه ټکني کړی دوی له حکومت غوړي چې دغه صنعت د ساتنې په برخه کې د دوی ملاتړ وکړي د اقتصاد اس دغه هم بری موکي اهلیکار است نو هم بری مشتري موکي اهلي خرید دغه بازارای صف اقتصادي بازار پوهسته کوم کمیټه کارمن د موزګی برخه دروازه او کلکین مغل فرنیچر الموری تمام کار ما وکوین ممتاز کار ما تا کار بازار کارای ترکی وغپا فرق داره و او چیزای کی خارجی میاي اګه کیفیتش بالا باشه باز قیمتش بالا ميره بسیار زیات د تخار ولایت د صنعت او سوداګری ریاست مسولین وای چی د صنعت په خوا په پرطلا یو څه واده کړی او دوی لس صنعتکارانو ملاتړ کوي ولایت تخار ماشالله خوبه تا یا ګټ مردموایي کې در حقا کې موږ مکثبه شو ترڅو چې ازي طریق انره معاش امتیاز دستي خود میگیران او دیګ ما کوشش درم چې انهارو رشد بدیم د تخار اوسیدون کې هم اوای چې د لارغونو صنايو لکانقاشي حقا کې او نور او سخم لاټر او جواندي اساتل د دولت دنده دا. دوی له اسلامي امارت نه غواړي چې د دغه پخواني او صنعتونو د ساتنه لپاره هڅې وکړي دا خبرونه ده د صنعت او سوداګرۍ وزارت مشرن وایي هوا د یو سرو درې درس قلماتو کوله د رکه چې 15 سل وخت سکتورونه کیږي ځان بسای نه تر رسیدې د وزارت مشرن په وینا هڅه کوي چې د کورونو تولیدات, تولیدات هم لا تر ته عوامر کوي او ځيته وی چې د اسلامي امارات په بیا واکمنۍ سره صنعتکارانو ته د پم وړ اسانتیاوي رمستشب او هڅه کوي چې د کورونو تولیدات په پراختیا په پرخه کې لازیاتي پنګونې ته د جذب زمينه نور هم پراخشي د صنعت او سوداګری وزارت وایي چې حسکوي افغانستان د وارداتي هیوات څخه د صادراتي کیدو په لور حرکت ورکړي مسؤلین ازیاتوي چې له کورنۍ او تولیداتو څخه ملاتړ راواندي د صنعت او سوداګری وزارت مسؤلین ازیاتوي چې دمګړی هیوات په 15 سلوي سکتورونو او یو سل دری ديش قلم کورنۍ او تولیداتو کې ځان بسیا نه تر رسیدلې او 15 نوي قلم نور تو کې چې ویش سکتورونو کېږي هیواد نیمه ځان بسیا نه تر رسیدلې د صنعت او سوداګری وزارت واي حساس کوي چې له کورنۍ تولیدات او محصولات څخه په دولتي او ملي پروژو کې استفادہ زیاته شي دوی زیاتوي چې د کورنۍ تولیداتو لپاره د بازار موندنې په برخه کې په کور دننه او بهر هم حسې پیل کړی دي در 133 قلم جنس تولیدي چې 45 سکتور میشواد په ظرفیت خودکفائي رسیديم و همچنان در 95 قلم جنس تولیدي چې 27 سکتور میشواد په ظرفیت نیمه خودکفائي رسیديم په درحال څه کې ادارات اماراته متحد په استفاده یی اجانسو ته تولیدات داخلي جهت حمایت از رشد صنایعی در کشور میباشت د صنایعو قانون خو نه مسولین هم منی چې د اسلامي امارات ل بیا واکمنای اثر د کورنې او تولیداتو د پراختیاله لپاره ډیره پاملرنه شوي او راز تر بل د لړی د پراختیه په حال کې ده دوی لسانات او سوداګری وزارت نه غوښتنه کوي چې په دولتي پروژو کې ل کورنې او تولیداتو او محصولات د استفاده فرهنګ د پراختیاله لپاره حساس زیاتی کړي بدون شک بدون حمایت مردم و حکومت ممکن نبود که محقق شود بنام نفکر کنم که حکومت هم یکی از بزرگترین مصرف کننده در مارکت می باشه در صورتی که دولت در تمام پروژه های و توسعه خود از مسئولات و تبدیلات داخلی استفاده بکنه و همچنان مصرف حکومت بیشترش استبیلټ تولیدي کوښښه ورجېت په مسلوات او تولیداتو تخېلې بده یی سبب سبب زمېښه ازې طرف ما پس خروج است اس د افغانان سهم جلوگیری وکړو د اقتصادي چارو کارپوهان اوایي کپه هر اندازه د کورنۍ او تولیداتو او محصولاتو سره په دولتي پروژو کې استفاده زیاته شي په همغه اندازه به افغانستان د اقتصادي خپلواکۍ خوا ته چټک حرکت وکړي اوس هم دا سره به دا سهار ورځې د هوا حالات وټکر دا نن ورځې خبرې ټولګم دلته پاتې راسيږي پاته شي په مولا خوخي ډک وسه دلا حامی نشرین برنامه افغان بیسی سریع و بزرگترین شبکه فورجی در افغانستان